اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو نسیم یم تاسو لپاره دا چې په دنیا کې کرونا وایرس څومره نقصان او کورسومه تباهي مچاو کړله کاروبارونه خراب کړو د خلکو هغه زندگی چې کوم دا خراب کړی او دا یو عذاب اوس د دغې په بدله کې چې کوم دی په ساوت افریقا کې یو نوی وایرس چې کوم دی هغه ډسکور شو چې د هغې نوم دی اومیکرون اومیکرون دا یو ډېر خطرناک وایرس دی په افریقا کې چې کوم دی دا ډسکور شوی دی هلته راغلی دی ډېر زیات انتهایي خطرناک دی د کرونا نه هم ډېر زیات خطرناک دی دا ډېر په تیزۍ سره د یو انسان نه بل انسان ته منتقل کیږي نو ڈبلیو ایچ او چې کوم دی هغه لکه کوم دنیایي کوم ملکونه چې دي هغه په ساوت افریقا باندې د فلایټونو پابندۍ نه هم ولګولي فلایټونه هم بند کړو نو دا اومیکرون چې کوم دی انتهایي خطرناک دی دا چې کوي د انسان لنګ ته لاړ شي دا انسان چې کوم دی خرابۍ وجني ډېر خطرناک وایرس دی خو دا اصل زمونږ د ګناهونو او زمونږ د اعمالو هغه نتیجه ده چې زمونږ چې کوم دی مونږ ګناهونه سیوا کړي دي مونږ دا قوم چې کوم دی دا سرکشه شوی دی نو الله پاک قسمه قسمه عذابونه په دې باندې مسلط کړو دا پرال تاسو په دې سایډ باندې کې تصویرې نه دا د اومیکرون چې کوم دی د هغې هغه تصویر دی کوم چې مایکروسکوپ باندې اخیستی شوی دی نو انتهایي خطرناک وایرس دی دې سره چې کوم دی دا خدای مکه خدای مکه چېرته زمونږ دې ملک ته راغی کاروبارونه به ډېر زیات چې کوم دی دا به ټپ شي دا به خراب شي او خلکو ته به ډېر زیات نقصان ورسی نو ملګرو مخکې چې مونږ کوم احتیاط کوو ماسک په فیس ماسک په لګوو چې کوم دی به سره فاصله ساتله نو لہٰذا احتیاط ضروری دی اوس هم په عمل کې کرونا شته دی ختمه شوې نه ده نو خپله زندگی چې کوم دی د اومیکرون نه دا بچاو کوي او ډبلیو ایچ او چې کوم دی هغه خو هم پابندۍ نه لګولي دي نو که خدای مکه خدای مکه چېرته پاکستان ته راشي نو ډېر زیات نقصان به وکړي دلته موږ له پکار دی چې خپل اعمال برابر کړو او د الله پاکې دعاګانې وکړو چې داسې قسمه پتون او داسې قسمه عذابونه نه موږ وساتي دا زما یو شارټ ویډیو صرف ستاسو لپاره